په امداد المفتیین کې د جری په متعلق لیکلی دی چې د جری کونډي کولو والا یا جری خورینکو والا پسې لمونځ کول مکروه تحریمي ده. امداد المفتیین جلد اول صفحه نمبر 361. کم سړی چې جره خري یا کونډي کوي د دې امامت مکروه تحریمي ده، او دغه رقم اذان کول مکروه تحریمي ده، او اقامت کول مکروه تحریمي ده. یعنی کم سړی چې جره خري هغه به اذان نه کوي، اقامت به نه کوي، جمع به نه ورکوي، ځکه د غبسې لمونځ کول مکروه تحریمي دي. در مختار کم راځي چې یکرو اذان الفاسق، مکروه د اذان د فاسق، یعنی جره څوک خري هغه ته فاسق ویل کیږي، ځکه دا جره خریل دا ګناه کبیره ده. نو چې څوک ګناه کبیره کوي هغه سړي ته فاسق ویل کیږي. نو فاسق پسې لمونځ کول مکروه تحریمي دی، او دغه رقم د فاسق اذان مکروه ده، د فاسق اقامت مکروه ده. فتاوا هندیه کې راځي جلد اول صفحه نمبر 53 کې، دلته هم داسې فرمایي ویکرو اذان الفاسق ولا یعاد. مکروه د اذان د فاسق خو بیا به اذان نه راګرځي، که چیرې اذان وکړي یعنی اذان دوه وار نه کوي، لیکن اذان کې څه ده؟ مکروه ده. یعنی کم سړی چې ژره وایي یا اخریي، نو دغه سړی به نه اذان کوي، نه دې اقامت کوي، نه دې لمونځ چاته ورکوي په جمع. نو د دې ځکه له دې وجې ځکه دې فاسق بلل کیږي، نو د فاسق لمونځ اذان اقامت دا درې سره د لپاره مکروه تحریم.